शैतानुर रजीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नन पदे पंडाल के नास्त द चार सदे द खौरे द जमीयत उलमा इस्लाम मशरान द कौमी वतन पार्टी मशरान द पाकिस्तान पीपल पार्टी मशरान और द अवामी नेशनल पार्टी और द बाबागान और द सोच और द फिक्र मलगरी और जमंग द तपे सदर साहब और दागा काबीना टोल द पजमा अस्सलाम वालेकुम इज्जतमंद मलगरो बशीर लाला डेर जज्बाती तकरीरों को डेर ब तफसील खबरें उकड़े माँ तक पके पाति जी सूबे माँ हो मुख्तसर जो दो खबरें वो कम इज़्ज़तमंद मशरानो दानन चिकम एतिहाद शेवे दे नो डेर खलक दा प्रोपेगंडे कई चेदा द कुर्से और इक्तदार द पारा दा ना हलस पाटे रा गुंडी शिवी दी और द्वी दा यो एतिहाद कड़े दे जान इसम्ले तरसई नो इज़्ज़तमंदो दा चिकम एतिहाद दे دا فطری اتحاد دے دا غیر فطری اتحاد نہ دے پاکستان چے نو جوڑ شوے نو علماء ہند او باچا خان او دا غمل گرو پا شریک باندے دا دے ملک دا زادولو دا پارا یو زی جے دو جہد کڑے دے عزت مندو بیا چے کلا پاکستان جوڑ شوے دے او پا دے ملک سخت حالات راغلی دی چے لکا سنگا نن پا منگ باندے دا یو سڑے مسلط کڑے شوے دے نو دا غا وقت کے علماء کرام ولی خان پاکستان پیپل پارٹی دا ټول راغون شوی دی او په هغه وخت کې هغې د ملک له د 73 آئین ورکړی دی هغې د ملک له قادیانې په اقلیت کې کړی دی هغې د ملک کې د جمعې چوټي رایج کړی ده او عزتمندو هغې په دې ملک کې شرابو باندې پابندی لګولې ده عزتمندو تاسو وګورئ چې کلم سخت حالات راځي نو چې کم د دې خاورې مالکان دي اکو مولانا فضل الرحمان صاحب دے اکو آفتاب خان دے اکو دا پاکستان پیپل پارٹی مشران دی زرداری صاحب دے بلاول صاحب دے یا نور مشران دی او اکو دا نور و پارٹو دا مسلم لیگ مشران دی نو عزت مند دا خورا دا دے خلق دا پا دے خورا باندے دا خلق خپکی گی او پا دے خورا باندے دا غی ننگ غیرت پت دا غی مقبرے دا غی بچی دا غی عزت دا غی پگڑے پا دای باندے پرتی دی عزت مند چې دا کم اتحاد دے نو زه تاسو ته په چیلنج سره ویم چې آفتاب خان ته اسمبلی ته د تګ هیڅ ضرورت نشته مشر مولانا صاحب ته اسمبلی ته د تګ هیڅ ضرورت نشته زرداری صاحب ته د تګ هیڅ ضرورت نشته ایمل خان ته د اسمبلی ته د تګ هیڅ ضرورت نشته عزتمندو دې وخت کې زمونږ ملک ګاڼه وو او په دې وخت کې هم ګاڼه دی کو مولانا صاحب د پی ڈی ایم د مولانا صاحب په مشرۍ کې کو دا اتحاد نو شوے نو ستاسو ملک ستاسو سٹیٹ بینک او ستاسو امپورٹ ایکسپورٹ ستاسو پا ملک بند ہو او زمنگا ملک گرے لسٹ اتلیو کو عزت مندو چکر دوی دا قدم اوچت کو او دا حکومت ختم کو نو بلاول صاحب چی دا پاکستان پیپل پارٹی چیئرمین دے نو آگا وزیر خارجہ شو او عزت مندو آگا یوامیا شیوانیما تش پا دورو باندے تیرے کڑے خو دا اللہ پا فضل او د پی ڈی ایم په برکت باندې ستا ملک د گری لسٹ نه ووتو او ستا ملک په نومبر کې انشاءالله په دې ملک کې به امپورټ ایکسپورټ شروع شي عزت مندو کو لگ ٹائم نور پاتے ہو نو منگ بتلو بلیک لسٹ تا چې بلیک لسٹ لار چې نو ستا ملک تا د ماشومانو پم بیا ناراضی او نه ته یو اس قسمه نه امپورټ کولې شي نه ایکسپورټ کولې شي عزت مندو ټول پښتانه برا پاسو وخم کم دی خپل خبر لنډوم دا الیکشن ګټل د سیاست خبره نه ده دا د جهاد خبره ده دا د اسلام خبره ده دا د غیرت خبره ده دا د پښتو خبره ده الله دې نه کی الله دې نه کی کو دا الیکشن مونږ بیلو نو دا د مولانا صاحب د پګړې خبره ده دا د آفتاب خان د شملې خبره ده دا د ایمل خان او د اسفندیار خان د شملې خبره ده دا د پاکستان پیپل پارټۍ د مشرانو د شملې خبره ده او دا د مسلم لیگ او د نورو ټولو پارټو عزتمندو د شملې خبره ده ایمل خان پخپله نه دی ولاړ مشرانو دا د پی ڈی ایم مشرانو درولې دی نو نقصان به د ټولو کیږي او چې څنګه زمونږ د ټولو پاټو یو ناره ده چې جمعیت والا وی چې قائد اشاره کا بیا تماشا کا نو قائد اشاره نه کړي قائد پخپله خپل مبارک حکم کړي دی خپل ورکرانو ته دغه سه زمونږ اسفندیار خان حکم کړي دی خپل ورکرانو ته په مردان کې او پانګو کې او علماء کرام صاحبان ناس دی دا مردان دا محتمیم صاحب دا کمپین نا بخبری چالتا عوامی نیشنل پارٹی
په کومه توله باندې کمپین کوي چې څنګه ستاسو د ټولو پاټو زمنګ نه زیات تاسو اکټیو یې زمنګ نه زیات تاسو روان په تیز رفتار روان یې دغه سه الحمدلله په مردان کی پیپل پارټي هم دغه سه ټول پی ڈی ایم به شمول ان پی هم لګیا ده نو عزتمندو دا خبره به د الیکشن به لایټ نه لو چې موږ د یا ان شاء الله ګټه خو زمنګ ده د ټولو مشرانو ګټه د ټولو پاټو او چې ګټه دا سی وی چې دا هغه 500 زره چې زمنګ یو نیم لګوینو دغه به ګټي زما په حساب باندې به دا ګټه نیکو په درې سلور زره موږ ګټله عزتمندو زه خپل خبره راغونډوم او ان شاء الله د خپل قائد داړه خان د خپل صوبای صدر داړه خان زه از تحصیل صدر خپل ټولو مشرانو سره دا وعده وحید کوم چې ایمل خان با د عوامي نېشنل پارټي او د عوامي نېشنل پارټي د ورکرانو ایمنه بنی او بس تاسو ټولو ایمنه وین ان شاء الله ډیره مننه مهرباني جی